السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورزم بخير نو دم بوقتكم مولي دي ده لاندي نو نن بخير سر ده كباب نو بات دي نو يو لران دازة كباب بخول خير سر بكور كيو نو اوالي دا وقودي چي تنگ ما ما داكي كباب اغماري نيرسي ورتواس يا اختا چي ورتواس يا خشتكالي ورتواس نو ويني خير وور بديش اول هغه وګوري دغه بعد اور بل اول خیر سره بیا بل هغه بعد کباب په خو دغه دا اور بلیږي یو څه د شي کمزوري ده د اور په بل اول کې چې دا اور بل سي الا بل خیر سره بیا سکار اور باندې واچو نو بس ارڅه اول مو دغه غوښه پرې کړله کباب په اندازه باندې بیا مو دا اوژه او لیمبو بودی او دا مستید دا ورچو دیتا مقصد دیسه استفاده کو دا غسی ناس دا ورچو دا غوش دا. بسم الله تواسیو کچو غراوله سویا دا باید تقریبا یو ساعت یا نیم ساعت تر دو ساعت پوری چې کښې ښوول سي په دې اوژه او په دې مستو کې نو بیا ډېر خوند باسي او ځینې خلک دې ته چې د غوایي غوښه وي بیا ځینې خلک د غم ورچي غولي خو دا غوړ ځکه دې ته نه لویږي چې دا خپله سپینه غوښه په کښې کړي د پسه غوښه مستې اوس هم زیاتې دي مالګه دې ور واچولی یو څه مالګه مو هم ور اچولې ده مستو ته بس د دې سر باید کور سي مقصد په یو پلاستیک باندې بس نو کور مې کړی یو څه وخت لپاره زویا دا شان یوسه زویا دا یوسه دا اوس په خیر سره اماده کوم یې اور دا به م پر واچو شي هوای نه وي کښېږده اوس یې لږ لږ اور واخیستی باد دی ښه دی دغه د غوښه مو اخته کړې وه یا مرینیټ چې ورته وایي نو مستې یو څه زیاتې دي خدای سته ما دونه نه وو راچولې اور هم بل شو لندې وینې واته دغه د څو تختې نورې پر کښېږده نو چې تختې اور واخلې بلا به سکاره پر کښېږدې سیخان هم داسې دي وره لکه کوالي جراب یو یو رقم ده یو بل رقم ده دا هغه میوه پیغه سیخان هم یو څه کمی ده نو چې دا م پاخه کړله بیا به ته نور هم غوښه پاته ده ښه په مستو په اوژه کې به برابره اور هم دغه اندازې ته ورسېدی موږ یو څه ورسره ناوله دم یو بس نو تقریبا سکاره مو برابر کړه بس نو بلا در مکوي اور اوس به پی کورته ووم
نفسي يا ابوي ولا عليك ها كانوا وصلوا لي في الوضع يصير بعدي والصب صار ضحك اول مي تصور يعني سبين وور واسس غير ده غير كل الدنيا يوتسمو وسوى زي ولا بهم سيدي لازين سبين سبين وسوى زي سخان كم بودة بس جزيرة كوكي نارا كم سوى نوزف ده غاق تاوما ماذا سخان فيهيلا ده از ماما مسؤولياتو وصل خير سره بس كارم كله ده غاول سري وصره سخراب سو استاغ يو سيخ ويني ده غدا از مادي داغ از ما د سپینو واش سیخ خپل نه پوخ کی دا شي خوند ور د شي دا وس خوره ما شي نو شي جان یکم ورم پات سبحان نو شي نست یا مش کباب ډیر خوند ور کباب دی صدر ته وایم دا غبی سربیره به سپر کشه شته ما خیر سره ډیر خواري مو وکښ نه دی اوس بیا ول ده سپینه وخورم سپینه زما ډیره خوښه ده داسې سپینه دغه دی ګرم نه دی بسم الله الرحمن الرحیم خوندوره تازه غوښه ده دلبو د مستو خوند هم پکښې کې دی نمر به کباب مش جان کو سبا د خدای په امان شو وخت دې ته مې غلا ورک نو زه کران د سر ناس ته بای بای وکړه بای بای وکړه